بسم الله الرحمن الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د HTML متن فارمټ کولو باندې خبرې وکړې. په نن ویډیو کې به په HTML کې د نقلي قول او تبصرو د لیکنو په باره کې تاسو سره معلومات شریک کړو. کله کله داسې کیږي چې موږ په خپل ویب سایټ کې د بل چا نظر یا راخلو یا د بل چا خبرې راخلو چې دې ته نقلي قول ویل کیږي. نو دا موږ څنګه کولی شو د HTML د ټاګونو په مرسته په خپله ویب پاڼه باندې وښیو. راځو دلته په کوډ کې عملاً ګورو. نوی فایل سیف کوم. کېږي چې زه کوډ او کمنټس داسې ولیکم .html ډیسکټاپ باندې سیف کوم. سره ځم HTML لیکم. د HTML ټایټل یا د نن ورځې عنوان به داسې ولیکو چې HTML quotations and comments. په دې کې کېږي چې همدا ولیکو. فرض که موږ یوه جمله لیکو چې Mr. Sadiq said we will be able to make website in future inshallah. فرض که دلته د یو چا خبره ده موږ غواړو هغه نیریټ کو یا دلته راوړو. که چېرته موږ دلته وګورو دا ډسپلی کو نو دا دلته داسې خلاصه شوه. غواړم د ټکسټ لږ زیات کم چې ښه ښکاره شي. اوس دلته ما چې کوم پاراګراف لیکلی دی Mr. Sadiq said وروسته دا خبره د یو چا ده چې کټ مټ موږ دلته نقل کړې ده. نو دې لپاره موږ کولی شو چې ډبل کوټیشن دلته ولیکو. کله چې دلته راشو بیا یې وګورو دلته ډبل کوټیشن شته، خو HTML بیا هم خپله د دې لپاره یو ځانګړی عناصر یا ټاګ لري چې هغه د کیو په نوم ټاګ دی. کیو مطلب کوټ، د کوټ لنډیز دی. نو کله چې موږ دا ولیکو که چېرته بیا دا ډسپلی شي نو هیڅ ستونزه نشته. هماغه کوټس موږ د کیو ټاګ په واسطه دلته ډسپلی کړو. نو دغه د کوټ یو ټاګ و. کله کله داسې کېږي چې موږ یو پاراګراف لیکو. دلته که زه هر څومره انټر ولیکم خو چې بیا ټاګ بریک رو ټاګ نه وي نو دلته انټر په ډسپلی کې بې معنا دی. نو دې لپاره ما بیا ټاګ یو څو ځلې ولیکم. دلته لیکم چې د مثال خبرې دی WHO organization is well recognized. داسې یو جمله لیکم. چې کله زه دلته وګورم WHO organization is well organized. دلته WHO زه نه پوهېږم چې دا WHO څه ده. نو دې لپاره زه یو بل ټاګ HTML جوړ کړی هغه باید استعمال کړم چې هغه abbreviation دی. ABBR stands for abbreviation. نو دلته زه abbreviation ورته لیکم. کله چې موږ دا داسې ولیکو بیا دلته ډسپلی کو نو دلته هیڅ تغییر هم را نه وستو. موږ مخته خبره کړې وه چې ځینې ټاګونه چې دي هغه په خپل ځان کې بسیا دي، یعنی د بل چا کومک ته ضرورت نه لري.
خو ځینې ټاګونه چې دي هغې دپاره موږ باید حتما اټریبیوټس ولیکو. نو همداسې د ابریویشن ټاګ دپاره موږ یو ټایټل په نام یو اټریبیوټ دی چې دا باید ولیکو. ټایټل کې موږ غواړو چې د دې فل فارم ولیکو، لکه موږ لیکو ورلد هیلث ارګنایزیشن، داسې فرض که موږ لیکو. نو اوس که چېرته دا ډسپلی کو نو دلته لاندې تاسو انډرلاین کتلی شئ چې ډاټډ انډرلاین ورته لیکل شوی دی. نو اوس که چېرته زه د خپل کرسر په دې باندې د پاسه ودروم نو ماته د ټایټل اټریبیوټ په مرسته ورلد هیلث ارګنایزیشن نشان راکوي. نو دغه د ابریویشن یا د ابر ټاګ او ورسره یې د ټایټل اټریبیوټ. یو بل مهم ټاګ دی هغه هم دلته استعمالوو. که چېرته زه یو پی ټاګ ولیکم پاراګراف، په دې کې لیکم چې مسټر صادق امینزای، به یو بی آر ټاګ ولیکم خوست، مثال دلته لیکم چې ویب ډیولپمنٹ کورس انسټرکټر، بیا یو بی آر ذکر کوم، دلته موبایل نمبر لیکم د مثال په خبره 0999 XYZ دا موبایل نمبر شو. او د دې سره په څنګ کې یو بل بی آر ټاګ لیکم، دلته اډرس لیکم لکه خوست افغانستان. اوس که چېرته زه دا ډسپلی کم دلته په دا ډول ښکاره کیږي. دا سمپل پی ټاګ یا پاراګراف ټاګ و چې موږ استعمال کو. په منځ کې د پاراګرافونو په منځ کې فاصله لږه زیاته وه، د دې له وجې مې یو بی آر ټاګ له منځه یووړ. اوس دا صرف د پی ټاګ په مرسته وه. زه غواړم چې همدغه لیکنه د یو بل ټاګ په مرسته وکړم چې هغه اډرس دی. ځکه د یو چا په باره کې معلومات لیکلو ته خپله اډرس ویل کېږي. نو HTML هم د اډرس په نوم یو ټاګ جوړ کړی دی. دا چې اوس دلته زه ډسپلی کم نو دا عموما د اډرس دپاره استعمالیږي. اډرس ټاګ مطلب کله چې موږ د یو چا په باره کې معلومات لیکو نو دغه د اډرس ټاګ په داخل کې لیکو کېږي چې دې ته زه نور سټایلینګ ورکړم، لکه دا زه غواړم بولډ کړم، کوم ټاګونه چې موږ تر اوسه پورې ویلي دي غواړم دا ایټالیک کړم. همداسې موبایل نمبر امپسایز هم همداسې وي، ایټالیک وي په هر صورت. خوست افغانستان به هم امپسایز یا ایټالیک. دا د دې لپاره استعمالیږي. هلته AMP فکر کم EM موږ لیکو، ما دلته پی ورسره اضافه کړه. نو داسې شو. نو دې لپاره موږ کله چې د یو چا په باره کې معلومات لیکو کېږي چې د پی ټاګ پر ځای یې د اډرس ټاګ په مرسته ولیکو. اوس راځم د نن ورځې درس دوهم ویډیو ته، دوهمې برخې ته. البته په دې کې موږ کولی شو کله کله داسې کېږي چې زه ځینې معلومات لیکم بیا د هغې په باره کې د ځان لپاره یو نوټ لیکم، خو دا نوټ باید ماته په براوزر باندې ډسپلی نشي. دا هغه نوټ دی چې صرف ما سره د کوډ په ښه څرګندولو کې مرسته کوي، بلکې یوزر یا کوم کس چې د زما ویب سایټ یا زما ویب پیج ګوري هغو ته هغه معلومات نه ښکاري. نو دې ته کمنټس ویل کېږي. نو څنګه کولی شو په هره پروګرامینګ ژبه کې موږ کولی شو چې کمنټ ولیکو. اوس په HTML کې کمنټس ولیکو.
نو HTML کې کمنټس ډېرې اسانې دي. باید یادونه وکړم چې کمنټس چې دي هغه په دوه ډوله دي، یو سنګل لاین دي او بل چې دي ملټیپل لاین دي، چې په ډېرو ژبو کې د مثال په ډول د جاوا کې کله چې موږ کمنټس لیکو د سنګل لاین لپاره موږ ډبل فارورډ سلاش لیکو، د نه وروسته موږ کولی شو چې دلته کمنټ ولیکو، د ځان لپاره معلومات ولیکو. خو که چېرته زه ملټیپل لاینز یا ډېر کمنټ لیکم نو دې لپاره زه باید یو فارورډ سلاش بیا سټار او دلته هر کمنټس چې وي هغه باید ولیکم، که هغه څو لاینه وي او دلته باید بند کړم. نو دغه څخه هغه برخه ده کوم چې صرف ماته معلومات د ښه معلوماتو د څرګندولو لپاره استعمالیږي، بلکې په آوټپوټ کې یا په براوزر کې همداسې په نورو انټرفیسز کې دغه نه ښکاري. خو HTML کار اسان کړی دی. د HTML په مرسته تاسو کولی شئ چې سنګل لاین او ملټیپل لاین کمنټس دواړه په یو ډول ولیکئ. نو HTML کې موږ که وغواړو چې دلته دا اډرس ولیکو، د اډرس لپاره اوس مثال زه داسې معلومات لیکم چې the address tag is used to write informations about someone or something. داسې یو معلومات لیکم، خو دلته زه د اډرس ټیګ په باره کې غږیږم. اډرس ما داسې وښودو، خو دلته چې زه کله دا ډسپلی کوم نو دلته دا ډسپلی کېږي او ستونزه یې هم منځته کړه. د دې وجې نه زه دا په کمنټ کې نیسم. کمنټ دپاره موږ لومړی کله چې کمنټ اوپن کوو نو انګولر بریکټ سټارټ بیا ایکسکلیمیشن مارک کیو بیا ډبل هایفن لیکو. نو دلته اوس کمنټ د دې ځای نه شروع شو، اوسه پورې پای نه دی معلوم. د دې لپاره چې پای معلوم شي، فرض کړه د دې ځای پورې زموږ کمنټ دی، نو کولی شو چې دلته دغه پای ته ورسوو. دا په ډبل هایفن او انګولر بریکټ کلوز دې په مرسته موږ کولی شو. نو دا صرف معلومات دي، اوس به دا معلومات نه ډسپلی کېږي. دا صرف معلومات دي چې موږ د اډرس ټیګ دپاره صرف د ځان دپاره ولیکل تر څو موږ ته کنفیوژن نه وي. نو دلته اوس دا نه ښکاري، خو که چېرته موږ کوډینګ ته لاړ شو نو دلته دغه ښکاري. د دې ګټه دغه ده. اوس خو موږ صرف یو دوه درې ټګونه وایو، کېږي چې موږ په یوه وخت کې ډیولپرز وو یا موږ خپله لویې پروژې نیسو او هغه جوړوو. خو موږ فرض کړه پروژې زیاتې شوې، نو کله یو څوک ماته وایي 2 کاله بعد چې تا ماته کومه پروژه چې جوړه وه په دې کې زه غواړم چې ترمیم وکړم، خو کوډ کې ماته پته نه لګېږي چې په کوم ځای کې زه باید دته تغییر راولم. نو دې لپاره زه د کوډ چې دی په برخو ویشم او هر برخې ته یو کمنټ لیکم. دې لپاره چې زه که چېرته بیا په دې کې مینټیننس کوم یا بیا جوړوم نو ماته کمنټ ښیي چې دا د دې لپاره استعمال شوی، دا د ډیزاین لپاره ده، دا د کوډینګ لپاره ده، دا د ډیټابیس لپاره ده، همداسې نور. د نن ویډیو همدومره ده. انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې به د HTML په کلرز باندې وغږیږو، رنګونو باندې. تر بیا ښې چارې د الله په امان.